شیر محمد عباس استانگزی معین سیاسی وزارت امور خارجه با اشاره بر وضعیت اخیر مهاجران افغان بازداشت آنان در پاکستان میگوید که اسلام آباد به هدف فشار سیاسی و اقتصادی بر امارت اسلامی مهاجران افغان را اخراج میکند. معین سیاسی وزارت خارجه میگوید در عرصه دیپلماتیک امارت اسلامی در طول دو سال گذشته دستاوردهای چشمگیر داشته است. در همین حال مقام های ارشد وزارت دفاع و امور داخلی امارت اسلامی در این برنامه تأکید کردند که از تطبیق تمامی پروژه های بزرگ در کشور پشتیبانی کرده و امنیت آن را نیز تأمین می کنند. صفی ناصری گزارش می دهد. هر ورځ بدون لکم موجب نه په ایران او پاکستان کې زموږ په سلګونو مهاجرین چې په هغو کې ښځې او اطفال هم شامل دي نیول کیږي او بندیخانو ته اچول کیږي. داسې کسان نیول کیږي مطبوعاتو کې دوی وایي چې څوک اسناد نه لري نیول کیږي، مګر داسې کسان شته تاسو یې وینئ ویډیوګانو راپورونه موږ ته راځي چې ټول اسناد لري خو له اسنادو سره برعلاوه نیول کیږي. موږ پوهیږو چې دا پروسه ولې شروع ده، د څه دپاره شروع ده. دا په دې خاطر شروع ده چې د افغانستان په اسلامي امارت باندې یو سیاسي اقتصادي فشار وارد کړي. موږ د داسې سترو پروژو خصوصا د ملي دفاع وزارت او ملي او اسلامي اردو چې ده د داسې سترو پروژو د تطبیق تر شا ولاړه ده او په خپل ټول توان سره به یې حمایت کوي، امنیت به یې ساتي او شته خنډونه به له منځه څخه وړي. ډېرې لوړې ژور نه چې د ډېره مشکلات نه خدای پاک افغانستان را بچ کړو، نن بیا ودنولو کې موږ تاسو د دې شاهدان و. انشاءالله تدریجن به دغه کومو د افغانستان د آبادولو لپاره دغه شی نه دی مطرح په دې کې چې دا شمال دی دا جنوب دی دا مشرقي دی دا جنوب غرب دی، نه